أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دلته من سيران ټول ناز دي نومان ټول غن دي زه برال دا ټول په اجازه ته ویڅو خبرې وکو. عزیزانو، ارنایی علاقه وطن ډیر امن او امان وطن دی، ډیر امن او امان خلک دی، او اوس بی امن او امان خلک دی، اوس بی امن او امان دا خلکو چستا. مگر کم خلکو سره ارنایی امن او امان ختم کړه او ختم کینه ورته لګیا دي. هغه خلک څه دي وروره؟ هغه خلکو سره داموش ارنایی خلک ملګري دي. داموش ارنایی خلک هغو ته د لارې کتار یاړلی نه پکار ده چې موږ دا خلکو نشاندهي وکړو. هر قوم چې څه وي دا قوم ته دا پکار ده چې دا سوچ وکړي. دا ارنایی هغه سړي لمی دا چې امن او امان خراب کړ. هغه سړي کور می دلته ده، مګر خبره دا شاید ده یا غیرتی لار ده یا بې غیرتی لار. چې یو سړی بې غیرتی لار اختیار کړ، هغه سړي سره دی یو شی می در هغه د ټول شیان شاته دا بې غیرتی دغه خپل تاوان می ده. دا به غیرتی لو لو غټ ورو ټوټلا نه لوړ دی. یو ورځ یو سړی راغ عدالت ملک سلام مبارکی ته لو لو غټ موټر یو سره وته وای بابا آی تاری موټر دانی کیسه دانی دندا یمنا دا خدا او چا نو سره لګیا هی ورورا نو شرم استانی مخلوق چې نه حیا است شرم آیا څه دا وس ختم سوا اوس به وچ کلک دا خلکو ته دا خلک درې نه او دا پښتونخوا ملي عوامي پارټي ډیپټی ته غیا څه دا خپل وګړي چې به نشان دی کې څه دا سړی بې غیرته بې غیرته کار ده کړ. دا خپل کور چې به کس دا ما زوی د چېکه د شپې ورک ده. عزیزانو، که به دا ډول نه وکړه تاسو به ټول ورک شو. اوس چې ما یې ملک کور چې شپه وې هغه کومې ورځې چې دغو لار بنده کوې هم ورڅ بربند خو یې راغو نو وروره ملک کور چې به شپه وې هغه ملک وایي زموږ چې دا نه ملې تنګ کړی ډرون ډرون کیمرې به دومره ګرځولې موږ ټولو کوټه چې مکانا خز دي مور ټول مجبور یو کوټه ته وکړې. عزیزانو، چې کوم خلک امن امان خراب کړي نه ټول ښکارا دي. پخوا زمانه چې څه چې بمبله کاوي دغه زړه زړه ملکان سوېتي وي تمام میټینګان سدي هغه به ډي سي دفتر چې څو کبه پوجي راغه به ډي سي دفتر ته راغه کبه ملکان یې زمي به ډي سي دفتر چې ملاو سو اوس دغه مور ډي سي د درم کم چې د میټینګ دا تا پولیس هغه انډر چې دا تا لویز هغه انډر چې دا تا ډي سي هغه انډر چې دا تا کمشنر دغه خبره منه. عزیزانو، اوس میټینګ اوس دا میټینګ ورته صدا علاقه چې خراب سړاوي یو بیکاره سړاوي بیا صدا ورته ناز وینه اوس په میټینګ غاړه. عزیزانو، غبې به صفاکو سپینه غبې بکو دا خلک دا مرکز مرکز چې ستا امن امان خراب ده. مرکز چې ستا غته خراب ده او ته اورو ته وزیر اعظم یې اګنور کړ دا وزیر اعظم د میډرم د اوسه ته میټینګ دا د وزیر اعظم نه راشي. عزیزانو، صدا ناسور قانون ته نه راغا. دا ناسور قانون د لاندې سور نه وي. ما او تا د قانون څه ده دا دوه درې ورځې سیم کله سه پلاته ویاړي هغه ورځې جلسه مې ما ورته زه نو کړل راو نو خا جلسې ته بره هغه ورځې ورته خبره را شي دا څورو را بجلی وریان ورته دغه بره حاله جوړ کړ دا سجا غشوې زره بیل وینه هغه جلسې یو بے غیرت سره عرب روپی د وخردا سکرټریټ چې ناز دي د هر ځای ته ناز دي عرب روپی د خوري نه اده چا بیا جلد وړاند نس ولیا ته اوس بلال دي خدای سره پیسې دي مکه غریب عوام غریب عوام صدا چې ذلیل ده دا چې دنیا چې د زلالت اوس یو چا ده نس تدا بے غیرتی وکړه دا موش خلکو غا لس کایو لس لاری اوس دا لس یو لس لاری وې مخ چې راټی دو سوا دیر سره
لا ريزي اوز ده لا ري بعد رجيت وليم بيتزا سوا وليم سوا ينور رجعت اوز ورا دا تيم رجيت بيرسي بعد اوز لا ريان اوز ده تيرو دا بغيرت خلقو ده تيم خدا كبر بيسي تير راو تيري فور واي امن امان مول بحالة كل لا ريان تب تير راو اوز دا تيم تير رجيت وطا سوا دا سوا اينا بيلا دا ارنائي جينا بيلا ستا نشايستا دا تون دروا اوس دا بیل څه سوال دا بیل د خپل راځي جنا چینه ته هم نومان چا بول راوي دا پولیس دا موش پولیس ډیر بدر پولیس دا موش لیویز ډیر بدر لیویز دا مگر دا خلکو وچ کلک دا شي ته دروي دا سوره خل ونچ نه موټر سایکل ورا دا د ټلیفون کې نه دا کدا موټر سره عزیزانو دلته ګروپان جوړ کړی دي ته موټر سایکل غلا که موټرسایکل کا جلا ګروپ دا سلارې چې غلا کړ لاریانو ته درې له هغه جلا ګروپ دا ستا خور موټر او ټریکټر کا نه جلا ګروپ دا عزیزانو دا ګروپان و رئیس دي دا موږ کورونه چې دي دا بار نه دی راغلی دا تر خا خور دي دا دا خبر وته دروي دي سورر ته دا بڑوت کا عزیزانو دا شي ته بوای چې کلک پښتون خو ملي او مې پټي درې خپل زوی ته بوای ستاسو په چرې دی ورته پسې دا سبا ته شپه ته چکر دا کوم معلوم نو کړو هر وګړي چې دا سره پنجاب شي دا اوس نه زمانه ما پنجاب شي کولی کاروبار ځای کې دا پنجاب چې هر وګړي غا وګړي وریانو مدد په چوکیداران سره شپه دا چوکیداران ګرځي نه مو خلک دا شي شرم کوي دا زما هر وګړي چې دوه چوکي دا راځي درو نو ترخه وو درو دا خلک معلوم دي دا شپې دا دا وګړي چوک باندې خېږي عزیزانو کوم دا کار وکړ نه هر سړی چې پور ته درمه غو پریشان وي ته ګوره از به تاسو یې خبرو کې زړه اسلام آباد ته دا اوس زه جنتوال به ورته وي نو ما ته مسر یې غو وکا ما ته وی ورورا دا برڅ دا برند ریو کسانو اخسته او دا برمه ډیره ګرانه عزیزانو دا یو چکر چې زه دا یو چکر وچلې برې برې ما باندې ته ورته تسکا هغه ما باندې راوس ور زمينه نه دبړه عوام در په درکړ عوام ګړې درکړ کړه مور به دا یو چکر چې ورته نو خبره دا شي دا ضرورا ځان به بيدار کو دا ځای ته تکه یه پاتې دا پاتې زدا دا به ځان بيدار ک دا څه کوم محمود خان څه کوم خبره کړه خبرو ته وړ نه شي څنګه چې ته ویاړې هغه څه کوم ته منجلس وکړه هغه چې دا نه خبره هغه وکړه څه ګټه مطلب خبره هغه مطلب خبره ته ته وړ نه شي کوم ته عمل کې کتان دا نه وکړ ټول خلکو به ډېر کار کوي ډېر مهرباني کوي